په اسلام کې د تشریع له مهمو مقاصدو څخه د مسلمانانو ترمنځ د زړونو یووالی مینه او ورورولي ده. له همدې امله الله تعالی په ډېرو عبارتونو کې راغونډېدل فرض کړي. یو له هغې جملې څخه د اختر لمونځ دی. دوی د رسول الله صلی الله علیه وسلم به ټولو خلکو ته امر کوو چې اختر لمونځ لپاره بهر ووځي، تر دې چې حایزو ښځو ته به یې هم امر کوو چې دوی د هم د مسلمانانو په خیر او دعا کې شرکت وکړي، او دې لپاره غسل کول، ځان ښایسته کول او سینګار کول مستحب عمل دی. د کوچني اختر په ورځ د اختر لمونځ ته وتلو مخکې خرما خوړل مستحب عمل دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم بعد کوچني اختر په ورځ تر هغه وخته پورې نه وتلو تر څو چې به یې خرما نه وي خوړلې. د لمانځه وخت یې د لمر له یوې نزیې د ارتفاع څخه پیلېږي تر زواله پورې. یو مستحبه طریقه دا ده چې په خلا یا مصلا کې لمونځ وکړی شي، نه په جومات کې. که د لمانځه ځای ته تلل ممکن نه وي یا ورته تلل ستونزمن وي، دې وخت کې په جومات کې کولو کې هم سبق نشته، او د اختر لمونځ لپاره اذان او اقامت نشته، ځکه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم بعد د کوچني او لوی اختر په ورځو کې مصلا ته تللو، او لومړی کار چې به یې کوو هغه به لمونځ و. دا اختر د لمانځه طریقه دا دو رکاته دي. په لومړي رکات کې به له تکبیر تحریمه او ثنا وروسته شپږ تکبیرونه وکړي، او په دویم رکات کې به د انتقال تکبیر وروسته پنځه تکبیرونه وکړي، او د هر تکبیر سره به لاسونه پورته کوي، او د تکبیرونو په منځ کې به د الله تعالی تسبیح او حمدونه وایي، او په دواړو رکاتونو کې به یا سورة العلا او غاشیه لولي، او یا سورة قاف او قمر لولي. بیا به امام د لمانځه وروسته د جمعې د خطبې په څېر دوه خطبې وکړي چې خلکو ته پکار دي چې په دې خطبه کې شرکت وکړي. دارنګه خلکو ته پکار دي چې مصلا ته وختي راشي. دارنګه خلکو ته پکار دي چې په یوه لاره لاړ شي او بې دفعه بله لاره باندې کورونو ته راستانه شي، او که د چا نه د اختر لمونځ تیر شو پاتې شو، سنت طریقه داره چې بیرته یې په هماغه طریقې سره قضایي راوړي. د اختر خوشحالي نه بشپړېږي مګر د الله تعالی په پیروي او د هغه د اوامرو په عملي کولو، او هغه څه چې موږ ته یې شریعت راګرځولی دی. او څوک چې د الله تعالی او د هغه د رسول خبره مني، هغه په لوی کامیابۍ سره کامیاب شو.